څنګه چل دی سره خانه الحال خراب ضرور لغت دو بروز دې زره کې ساري دې او کم دې او ما په خاطر مړ کو دې شي مش کو چې لغت دو ساري دې ضرور نا وخت دې اغه دې شي به زما مرګ دې عزیز دوه ته کور درځه نو بروز دې موږ ته لغت اثر ته خونه کوي بروز دې ستاره نه شي دا کې کوونته کې چا وی چې نه شي دا یم کنه تو تلې شي یار موږ نه شتلې بروز له دې را دا دا وخت د غر سره دې نه ته پوسو کې عبد الله تو وای ساری نیز دیره که بروزا ساری نیز دیره که دا واس رو سرکاری افسر دیره در تا گرم دیره نده اوه زو برون دیده بروز دا بروز دا دو چه افشار وینی را که افشار با بیا وین رو را دی واسه لات خراب دی چل دست دی رو را چی شنگار ترالم السلام علیکم داون سي داون زمانه می جهاز دي دي او سي چل دي ولي ما پاتو چا کين دي بچا مې راوړي نا ته بچا ته وکالو کو به راوړي ځا بس رو را مخفل انټروډکشن کو ادي خان کیمرا نه دا کوي کیمرا مې دې کړل او چتر روان ني ساده ها چتر روان ني ساري تر روان ني یکا سر را او دا زما سره پټی ده بالله سره چټای ده چې مل سره کچا پټی ده چې او بالله سره دې په سپیس نه ده سات سات سره دې په دې سره نه او هغه نور کسان چې دی هغه په شنو غانو کې روان دي او یو دوه کسان شاته روان دي راغله بګي څنګه چل دی رورا اور سي دو شهيدانو ته او شهيدانو ته په شهيدان نه پس پز وس ساري ته او چل داس دی رور دا نه دا غالي چې پروازه دا چل له روره پنځه بجې دي یو بجې موږ را روان شو
او ځکه دغه به وي سمون او دنیم بجه اجه او شاور کې ملاو سنورم بر ازي پر دې شي لاره ده ټول بروازه او دا په دې افکار دې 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 اگر دا چکر لگا چا چکر بولا چل دا چلے حالات خراب دی خراب کسی ہے بڑی غلط ہوئے کہ سر کو خراب کری ہوئے بڑی غرون اوکی جوئے بھی غلط ہوئے بلا سوی کنا یہاں آس کھڑے گویا رہا ہے روان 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 اولا پاپر ہے جی اولا پاپر روان اولا پاپر ہے جی More that you're not holding back. I know it's hard to take the leap. So maybe I'll jump in and ask if you'd run away. Feel like a dream if we could just cut to the end of the scene. Thought we were there, but your heart to reach tonight. And I just wanna run away from this town. We could drown if we don't escape. Feel the walls falling down and that's gravity hitting me to the ground. And I can't get up without your touch. Jagadish, bhai, ma pirkar aura chida. بے مرگری چکا مو اگر آور سیدو ڈاکٹر صاحب دے ہارون دے جہانگیر دے عمر علی دے او غنور اخوا پدی بل موڑے کی روان دی او شعیب خان چ دے اور بلئی عبداللہ او سات چ دے اگر چرگان پا کئی او ٹائم دے وس چ دے درینی میں بچی دی مون دی زے تر آور سیدو یا ابشار دے او چل دا دے رورا ما تا وس گڑے وائبریشن کو 10000 سٹیپ تا سو السلام علیکم جہانگیرا وعلیکم السلام سنگ لگا تا لا رو علیکم نہ سنگ لا رس ماشاء اللہ لا رو ڈیرا کھل کھو یو بدری جی کندی چھ پکیا ڈیر ران دی او خلیج تے کفر کے دن دغه تفان روان دی اللہ دی پڑی روا چھ خلیج پخیر خیر سر رواڑ امین او خدای دی بیا د خیر سر دین نہ پخلا رکھ سکی امین او زان بلور متا خبر یو کیم لا سے دے سر دے استرے عمر علی تک تشریف چوت کئ ہاں وای گنا سنگ لا رس سنگ او تا سنگ رالی او زه ستړی شوی یم کنه چې دراغلم نو نه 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 په ایمان کې سړی روخه دي او دا نه دی چې په هر راوړی او وسه او راوخه ته په دتلا درغم دي څه څنګه کرا لره سان دی دا یو مول ورانه ده دې مول دې څه غوې چینګای چینګای بیا یو مولای ده شا کټ کې ورته برغزار ته ورته دي دا دې کوم کې دا کړه روټه وړي او ګر په نهار وسته راګتاس غولا روټه خوله دې روټه ما صرف چې وس کو او ساز ما دې راکړه ساده پروګرام جیری او وس جامون کو بروز او چار تا کا افکار یہ چار شیر مکمل نور دی او دے مخا مجھے شیر مصدر مزو دے تقریبا جی سے او دی وجہ کرا او چار بلار بلار باجی دو دا دے او وقت کو دور مان دے